ټول خلک خوراک او څښاک کوي، خو څوک دي چې د خوراک او څښاک په آدابو پوهیږي او څوک دي چې بیا پرې عمل کوي؟ تر ټولو مهم آداب یې دا دی چې د حلال څیزونو پابندي وکړي او له هغو خوراکونو او څښاکونو څخه ځان وساتي چې په خپل ذات کې حرام شوي، لکه خنزیر او شراب، یا د هغو د لاسته راوړلو په طریقه کې حرمت وي، لکه غلا شوي خواړه. الله تعالی فرمایي: ای خلکو، وخورئ د هغه شیانو نه چې په ځمکه کې دي، له حلال او پاکو شیانو څخه، او د شیطان په قدمونو پسې مه ځئ، ځکه چې هغه ستاسو ښکاره دښمن دی. او د سرو زرو او سپینو زرو او یا په دې دواړو باندې پیوند شوي او سینګار شوي لوښو کې د خوراک او څښاک نه کوي. په حدیث کې راغلي: د سرو زرو او سپینو زرو په لوښو کې خوراک او څښاک مه کوئ، دا د کافرانو لپاره په دنیا کې دي او ستاسو لپاره په آخرت کې دي. او په دې کې غوري، دیګونه، پیالې، د چای او کاوې پیالې او همدارنګ کاشوغي چړې هم شامل دي. د خوراک له آدابونه د خوراک په پیل کې بسم الله ویل او په ښي لاس باندې او خپلې مخې نه خوراک کول دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ماشوم ته وویل: ای ماشومه، د الله په نوم په خپل ښي لاس خوراک کوه او د خپلې مخې نه خوراک کوه، او د غاړو نه خوراک کول برکت زیاتوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي: برکت د لوښي په منځ کې نازلیږي، نو تاسو د غاړو نه خوراک کوئ او د منځ نه خوراک مه کوئ، او په تکیه دې خوراک نه کوي او نه دې د خوراک په لوښي کې پوکې کوي. که خوراک ګرم وي، انتظار دې وکړي تر څو یخ شي، او په ناسته او درې ساګانو دې اوبه وڅکي. او که د خلکو یوې ډلې ته اوبه ورکوي، نو له ښي اړخه دې پیل وکړي، او څوک چې په نورو خلکو بسخي هغه باید تر ټولو اخر اوبه وڅخي. او ځان ته خوراک کولو نه یو ځای خوراک کول غوره دي، که څه هم دواړه روا دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی: تاسو په خوراک راجمع شئ او د الله تعالی نوم پرې واخلئ، برکت به درته پکې واچول شي، او په پای کې دې د الله تعالی شکر ادا کړي. او کله چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم نادی سرخان پورته شو، هغه به ویل: الحمد لله حمدا کثیرا طیبا مبارکا فی غیر مکفی ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا. د خوراک او څښاک آدابو ته پام وکړئ، دا د نعمت شکر. الله تعالی فرمایي: ایمان والو، د هغو پاکو شیانو څخه وخورئ چې موږ تاسو درکړي دي، او د الله تعالی شکر وباسئ که تاسو د هغه عبادت کوئ.